من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. خپلو خبرو آغاز نمخ کې انشاءاللہ کوشش بداوی مختصر وقت کې قومی امور و حوالے سرا قومی مسائل و حوالے سرا حکم موجودہ صورتحال دے حکم میں کے اگر حوالے سرا انشاءاللہ یو مختصر قومی و مرکزی پیغام تاسو ته رسول غواړم. یوه دوې نارې مینې سره محبت سره حسیني جذبې سره جواب راکوئ. انشاءالله مختصر وخت پر تاسو خدمت کې د یوه خادم حیثیت سره حاضر یم. کوشش به دا وي چې هغه قومي موقف قومي بیانیه مرکزی پیغام تاسو هغو پاکو مقدسو اذهانو ته سینو ته ورسوم. نعرہ تکبیر اکبر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، حسینیت حسینیت، یزیدیت یزیدیت، بر محمد اہل بیت محمد عشق دو بابست کربلا و دمشق، عشق دو بابست کربلا و دمشق، یک حسین رقم کرد و دیگر زینب. عزاداران مولا حسین مختصر یو پیغام د عشق دوا باب دی. یو آغا باب یو آغا پہلو څنګه مولا حسین د مولا حسین اصحاب و انصارو بنی هاشم و جوانانو کربلا میدان کے خپل عمل سرا خپل هغې پاکې مقدسې وینې سرا د دین محمدي او د دین اسلام ابیاري وکړه. د عشق دویم باب هغه دی چې نن متاسو 40 ورځې د قبرستان کې جمله د کرم مامنین حاضر یو د ولیا مکرمه د ثانیه زهرا بی بی هغه مشن څنګه هغه خپلو زلونو سره شام و کوپے دی یزید دربار تا لاړ هغه مشن دنیا ته وخیلو. زه تاسو خدمت کې د و خدمتګار حیثیت سره حاضر یم. کوشش بداوی چې تاسو ته لکه څنګه ما گزارش وکړو مرکزی پیغام ورسوم. دغو حالاتو کې چې نن مو ته دا ټول قوم دا ټوله کرما کومو حالاتو سره مخامخ یو، کومو حالاتو سره روبرو یو، کوم حالات مو ته مخکې دي یا تیر شوي میاشتې کې کوم حالات هغې کورمې کې رونما شول. زه غواړم داسې چې تاسو سره دغو حالاتو مناسبت سره دغ قوم ته ټولو نه اولین ضرورت څه دی هغه دغ قوم ته یکجهتي دی، دغ قوم اتفاق و اتحاد دی. زه تاسو ته دغ ذمه دار فورم نه دغ ذمه دار سټیج نه د قوم یوه خادم یوه نوکر حیثیت سره گزارش کوم ټول قوم نه ټول قوم مشر نه د ټول قوم کشر نه جوان نه سپینګیري نه علماو نه څومره ذمه دار خلک یوئ خپل قومي میډیا نه خپل قومي جوانانو نه خپل قومي سوشل میډیا نه دا ما گزارش دی څه پکار دی دغو حالاتو کې ما ته یو سره شانه بشانه ودرېږو. پکار دی دغو حالاتو کې ما ته خپل قوم سره خپل مرکز سره خپل انجمن سره خپل مشر سره خپل پیشنما سره شانه بشانه ودرېږو. اماو ته خبره اماو ته موقف اماو ته انداز اماو ته گفتار اماو ته رفتار پکار دی چې یو وي. دغه حالاتو کې سیاست نه بالاتر قومي مفادات مخکې راوړو. قومي مفادات چې دي او څنګه دي کوم ځای نه کېږي چوکې کوای شي څنګه کېدای شي پکار دی اماو ته هر یو سړي کغه کور کې ناست دی کغه بازار کې کغه دکان کې پکار دی اماو ته خبره یوه وي اماو ته انداز یو وي. انشاءالله بیا دا قوم سرخرو دی بیا دا قوم کامیاب دی. سوره پورې دی باندې شکر کول پکار دی. ټول پاکستان نظر واچوئ حالات چې ته ښه نه دي صرف کرمه نه دی خو زه داسې وایم چې ما ته خوش قسمتي دی څه دلته یو نظام شته دی دلته یو مرکز شته دی دلته یو قومي یو سټرکچر شته دی
دغ قوم لاندې دغ انجمن لاندې دغ مرکز دغ نظام لاندې زه گزارش کوم، سوال کوم، ټول قوم نه کوم، کشر نه کوم، مشر نه کوم، څه پکار دی ما او تا دغ مرکزی نظام سره مزال کوو همیشه پاره. زه ډیر ادنا یو خادم، تاسو ډیر محترم یوئ، تاسو ډیر عزتمن یوئ. که دا قوم غواړي څه دغې کورمې کې عزت سره، غیرت سره، شجاعت سره وخت تیر کړو، د خپلو قومي حقوقو دفاع وکړو، د خپلو قومي حقوقو پاسداري وکړو، خپل قومي مسایل حل کړو. زه دا ویلل غواړم چې دا قوم جارح نه دی، دا قوم ظالم نه دی، دا قوم جابر نه دی. اما حقوقو باندې قابض دي خلک، اما حقوقو باندې پیوار نو اخلا بالش خیل پورے صدی پورے اما حقوقو نے اما زمکو باندے امو جائداد باندے امو شاملات باندے امو غر باندے خالق قابض دی. ریاست دا پکار دے دغی خبر نوٹس واخلی الحمدللہ چو خیائی نشی چو بی ثابت نکی تدخ قوم چتا ایچا زمکی باندے جریحت کڑے وی، ایچا زمکی باندے قبضہ کڑے وی، چا سرے ظلم کڑے وی. ہمیشہ پر ظلم ما سر کی گی، ہمیشہ پر ظلم دا قوم سر شوے دے، اگا قومی حقوق و حوالے سر شوے دے. زبدہ گزارش آو قوم دیزمکو تنازات نن ندی اگرچہ دیر وقت ندی خود چیتا چا توجہ نویر کرا، چیتا حکومت دیگو مسائلو حل تلاش نکڑو کہ غزات مال پخپل ایوہ پیسلا دے. اغواہ کے سن 43 42 43 43 44 کے یا مخیط سورہ بندوبستونو شوی دی کورمے کے اغوی واضح کری دے چی دا ازمک مالک تورائی دے، اغوی لکلی دے چی دا غر مالک تورائی دے. دا پخپل ایوہ پیسلا دے کہ غزات مال پخپل ایوہ پیسلا دے، یو ویلڈ یو اتھینٹک ڈاکومنٹ دے. ظلم دا کی گی سگا امپلیمنٹیشن کے ہمیشہ پارا حکومت اور ریاست سستی کری دے. چوتیا حق دار تا حق نہ دے ور کڑے، چیتیا چو حق دے. زبردستی ویم دے شیعہ قوم دے ازادار ہوئی دی اجتماع کے جرات قوم حوصلی سرے آیام ریاست رمخ کشی ودی اجدا دے سنی حق دے مونے اوگڑا اوزے دیر کا تی اوگڑا تیسا بیدکا صداتا تو بحثیت شیعہ قوم جبر کوئے دس مکتو قبضہ کری دے او دا غوڑم زید دیر کم او کچیتا اما حقوق باندے چوٹکا چولی دے، چیتا چومانا کریا باندے، چیتا چومانا مرکٹ ویسار دے، چیتا چو اما شاملات کی تجاوزات کری دی. نزدہ پختنا کوائشم ریاستنا چیتا ذمہ داری سالیسانہ بوئی تو با تماشائی کردارہ دکھائے کتبا خپلو حقوقو حقدار تا حق ویر کوئے. دا یو اہم مسئلہ دے. گزارش تا سنا دا قوم متفق و متحد ہو سوئے حوصلہ دے انشاءاللہ قوم یو جرات لرو حوصلہ لرو اپرادی قواشتا ہیس قسم تا دسے دے اندیخنے دے تشویش خبرہ نشتا دے پرپیگنڈے دے سازش شکار نشوئے. قوم تا واضح آیام پرپیگنڈا دے ردے سازش کی گی معاملات خرپوالے کوشش روان دے بیدار وہ سوئے خبردار وہ سوئے چیتیا ایچا ظلم برداشت نکو، چانیا چیتا جارحیات نکو، چانیا چیتا ظلم کول مناسب نگوڑم. قوم تا واضح آیام جنگ نگوڑو امن سرا خپلے مسائل پر امن طریقے سرا ریاست سرا ہو اہل سنا سرا حل کولی تا تیاریو. خپکار دے ریاست ہم حکومت ہم پولیس ہم ہر یو ذمہ دار افسر پکار دے خپلا ذمہ داری وگنی دغو مسائل طرف تا توجہ ویر کو و دا مسائل حل شی. بلا خبر اب وکم بہترین اجتماع دے 40 ریزہ دے غورم سے توسو سر قومی خبر وشی چیتے یا ما گزارش وکو مقابض نیو مچوز مکنے قبضہ نہ دے کھڑی امو حقوق پامال کی گی و دا اجازات مو ہی چاہتے یا نویر کہو سغاب امو حقوق پامال شی و کدل یارے کے چوکار کوارد شو زی خبردار قوم
زه هغوی ته دا پیغام ورکوم ځکه چې حقوقو مسلې کې مترکوټ مه جوړېږئ. انصاف سره د انصاف کومې تقاضې دي پکار دی هغوی خیال وساتلی شي دا مسایل پکار دی حل شي. جنگ و جدل سره جنگ د یوې مسلې حل نه دی. هر یو جنگ نه بعد 1000 مسایل پیدا کیږي. څنګه مو تفیض کوو هغه گرفتاری صورت کې هغه نور مشکلات دي هغه لیارې صورت کې هغه کنوی صورت کې پکار نه دی. زه قوم ته جوانانو ته زه داسې آیم زه تاسو سره شانه به شانه ولاړ یم خو گزارش مو دا دی سوال مو دا دی چې تاسو قومي موقف سره قومي بیانیه سره خپل قوم سره او خپل مشر سره خپل مرکز سره شانه به شانه ودرېږو. انشاءالله مزال به کوو مسلې به حل کوو کوشش روان دی. مختصر کوم خبره موسم خراب دی. 19 ورځې کوهاټ کې جرګه وشوه جوسی آفیس کې د اهل سنت قوم ذمہ دارو خلکو سره څنګه جاگیردار دي هغه ځمکه لري هغه یو حیثیت لري. زه د اهل سنت مغه مشر قادر کوم څنګه قرمیوال حیثیت سره ما سره یو فورم باندې کینی ما سره قومي مسایل حل کوي زه قادر کوم زه احترام کوم او هغه خلکو ته داسې آیم څه اهل سنت کې نه چوک شر او فساد پیلاو کولې کوشش کوي یا خپل قوم ته داسې آیم څه هیڅ وکړه کوشش ما کوي قانون لاس کې ما خلا خپل حد نه پکار دی مو ودرېږو خپل حد نه پکار دی د اهل سنت قوم ودرېږي مسائل حل کو. 19 ورځې جرګې کې چونکه ذمہ دار فورم دی قوم ته هغه پیغام رسول غواړم څه بهترینه خبره وشوه د اهل سنت قوم سره مشرانو سره انشاءالله هغه یو خو پیغام یو مثبت پیشرفت کوشش روان دی. نن ورځې نه بعد انشاءالله سبانه بل سبانه مستقل د کورمي امن دپاره د کورمي مسایلو حل کولو دپاره مو متفق یو په دې خبرې چې د کورمي هم شیعه قوم ذمہ دار مشران هم د اهل سنت قوم ذمہ دار مشران مسلسل کینو خپل مسایل حل کو خپل مسایل ډسکس کو خپل حد یو بل ته وخیو خپل حق یو بل ته واخلو ویر کو او حکومت ټیبل نه مشترکه کېږدو چې دای ما حق دی دا ما تراکو دای دی حق دی دا دې ته ورکا دا ټول قوم په کار دې ته متوجه وي چوکا انفرادي حیثیت سره چوکا ذاتی حیثیت سره دسه تجاوز دسه کار دسه اقدام په کار دی و نشي څنګه د کورمي امن یو ور بیا خراب شي و د کورمه د بدمنه شکار شي خدای ما وکا د قوم جوانان ډېر قیمتي دي د قوم جوانان ډېر محترم دي د قوم جوانان ډېر عزتمند دي زه نه غواړم چې د قوم جوان وینا بې ځایه او بې قیمته تالی شي په کار دی و قوم حیثیت سره ما ورته خپل مسایل حل کو خپل مسایلو ته حل دپاره یو بهترین کوشش وکړو. آخري خبره کوم یو بر محمد عزاداران مولا حسین چې ته یادا قوم د دغه قوم جوان د دغه قوم وسایل د دغه ریاست خلاف نه چې ته مخکې استعمال دي او نه انشاءالله د دغه قوم جوان او د دغه قوم وسایل به د دغه ملک د دغه پرچم د دغه ملک خوب الوطن انشاءالله نمو مخکې کمپرومایز کړی دی او نه انشاءالله آئنده کوو چې ته یا دغه ملک باندې ایدي بارډر باندې تکلیف راغلی دی د ما جوان الحمدلله مخته راغلی دی او خپل ملک او خپل ریاست او هغو ادارو سره شانه بشانه ولاړ دی او قرباني یې کړې دی چې ته یا مو د ریاست خلاف نه یې ولاړ چې ته یا 2007 نه 11 پورې د قوم باندې لیارې بند وې زه افغانستان مجبوره حالات کې ترخم و پېښور ته پاکستان ته راغلی یم بیا یې ما د دغې جنډې احترام کړی دی چونکې نشي ثابتوی چې د توریو جوان د ملک ادارو خلاف د ملک املاکو خلاف سرکاري املاکو خلاف هغه خپل توپاک او خپل قدم اوچت کړی وي او داسې کار یې کړی وي چې هغه د دغه ریاست خلاف وي. ذمہ دارو خلکو نه د ریاست اندا امید لرو اندا تمنا دی او اندا مطالبه دی د دغه قوم څه په کار دی د دغه قوم دغه حب الوطن د دغه مینې په کار دی متیا صله راکوئ په کار دی دا ریاست خپله ذمہ داري ادا کړي او خپل مسایلو حل دپاره انشاءالله مو سره شانه بشانه ودرېږي چې ته به انشاءالله مو داسې تجاوز نه کوو
मौजूदा हालातों के तजावुजात कीगी, शिकायत कीगी, मर्चा जोड़ा शुआ प्लंका गरत वखतो प्लंका मर्चे इनास्ते पर उन पाया का तो सुधा याद हुई मुजुलूसा मनाओ खड़े दे वो मुंह तकरीबन ईमान जो मंच पे वो बलेस्केल के मौजूद वो बार बार से गुजारिश कवाम ब्रिगेडियर से अब्तान कवाम डीसी से अब्तान हम खड़े दे डीपीओ से अब्तान हम खड़े दे ज़हरानियाम खपला जिम्मेदारी वेले न पर कहोए खपले जिम्मेदारी एहसास तासु ता वेले न कीगी तिमान जो मन की नी ज़खाल को जवाम जो देंदा मकवा नजायज चौका दे जिम्मेदार फोरम में आयाम चौका नजायज दे चौका तजावुज कही तो हुकूमत उत्तर रियासत ये तो हक जुड़ेगी तो नजायज न होए तो कबीज न होए तो जालिम न होए तो हकदार ता हक वेर के तखपल रेट बहाल का बिया इंशाल्लाह दा मसले हल कीगी अंदी बांधे से इत्तेफाक कौम खपल कौम इंतहाई मोहतरम अजादार होता दी कौम डेर मोहतरम मुशरान जवानान होता ज इंतहाई अदाब सरा अंदा आखिरी पैगाम दे मिनी सा मोहब्बत सा इत्तेफाक व इत्तेहाद सरा इंशाल्लाह खपल कौमी मसाइल हल कऊ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि।